اعوذ باللہ من الشیطان اللعن الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد لأہلہ والصلاة والسلام علی اہلہا، اما بعد، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم اجعل عاقبت امورنا خیرا۔ سامعین و ناظرین، عوامل حسن عاقبت حوالے سر تو سو خدمات کے حاضر یوں۔ تیرشوی ابحاسو کی جنو عوامل و ترابتا، جنو اسباب و ترابتا اشارہ وشوا۔ نن غوڑم اخو اسباب و ناس گزشتہ کیا مختصر غنتا ہوئی ترابتا اشارہ شی، و یو سباب یو عامل خو دیر قیمتی دیر وزندار دا دنیا و آخرات سعادات امغ کی دے اغا دے محمد و آل محمد باندی دیر زیاد صلوات استول، اللهم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم۔ ایدی دیر زیاد تاکید شوی دی دید پارا سیموت سو نظر کی لگ دی صلوات اهمیت و مقام پیدا شی۔ مختصر زنو نکات و طرف تا دی صلوات اشارہ کهم، اگوینا زن نکتی دسی دی چه دنیا و آخرت سعادت اندخ صلوات کی مزمار دے پٹ خیلے شوئے دے۔ مثلا پیغمبر اکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد دے چکا چیری چو زہر المنزن اورستا ما باندے سلوار سلوات وستا ولو پر وردگار علام باغتا دری اجر و نویر کی، زن دنیاوی دی زن اخروی۔ اگوی کی اول اجر دا دے چا دا اغی انسان با مقروض نشی، مدیون بنشی، کچیر مقروض شی ہم پروردگار عالم بد آغ قرضہ غیب نبی ادا کی چو سما باندی سلوار ظہر نباد صلوات واستولو۔ دویم آجر ادا دے چا آغا انسان با قیامات و ریسی باندی بد آغا تا کم نعمتون ورکڑی شیوی دی آغا نعمتون باغنا پرسان ونشی۔ موتا تا خدای چورا نعمتون آرہ کڑی دی اگرچی انگین تیخ پلی و انتاو دو نعمت اللہ لا تحصوها شمارائی نشوی دغ هاری و نعمت ببری که موت و سنه قیامت ببری قیامت پوریزی باندی سوال کیگی، خو صرف مستثنا دی آغا کس پیغمبری چا ما باندی ظهر نورست سلوار صلوات واسطه ولو آغا نب دنیا ولا نعمتون ببری که سوال نکیگی۔ و دریام چه کمی حوالی سر موتا لگیایو عوامل حسن عاقبت، پیغمبر دی چه دا آغا انسان با ایمان محفوظ ویز چا ما باندی صلوات واسطه ولو، نه صرف دا حدیث قدسی الفاظ دی پروردگار موسیٰ علیہ السلام تا خطاب کوی، اے موسیٰ غاڑی صد قیامات و دا محشر و ریزی تندی نا محفوظ پاتشی؟ عرض کوی ہاں پروردگار، اویلی نا غاڑو۔ نبیا ندا کی گیس، اے موسیٰ تن نن سا زندائی نن و ریزی باندی ایما حبیب محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم باندی صلوات واسطا و دخ صلوات برکات نبا قیامات و ریزی باندی تاز دا محشار تندی نا محفوظ وسطا۔ پس چو کاسا صلوات ستوی غد قیامات و ریزی تندی نا محفوظ دے، نا صرف تند بلکہ پول سرات باندی با آسانے سر تیر شی اگا انسان سو چو دنیا کی اہل بیت و باندی صلوات ستا والے دے۔ پیغمبر اکرم حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد گوی چا ما بیگاش پی دیر عجیبا گوندی کی خوب والی دو، خوب کی دا قسم چی ما اومات والا یو کاس پولی سرات باندی روان دے خو کدامونو کی لغزش دے کلا ولوی گی بیا پاسی گی، چی یا منا ایدی مداد دا پارا آغا سلوات را غللو چا ما باندی وی ما آل باندی دی دنیا کستاولی و آغا سلوات ایدی لاس ونی ولو و اسانے سر پولی سرات نا پوری کرلو۔ نا صرف دا مولای متقیان تا پیغمبر اکرم وصیت کوی، یا علی چو سو دنیا کی شپا و ریز ما باندی صلوات ستوالی دی قیامات و ریز باندی دا آغا شفاعت ما باندی واجب دی چه زب دا آغا شفاعت کوم، یا دین علاوه پیغمبری هیچ قیامات و ریز باندی ما سرا مقام و مرتبه لحا سرا طول و ننک دی آغا انسان دی چو دنیا کی ما باندی دیر زیاد صلوات ستوالی دی۔ البته دغه نکته طرف ته ما تاسو توجه وی چې پیغمبر چی ما باندې صلوات دل تا پیغمبر نه مراد خود ذات پیغمبر نه دی بلکی اغه سره اولا شامل دی، کوم از اینه اولا شامل دی ورکی پیغمبر خپل یی مبارک زبان سره سو خلکو تاسو ما باندې ننګړې صلوات ماسته وي۔ پښتنه کې یا رسول الله ننګړې صلوات نه څه مراد؟
نہ پیغمبر یہ چھ دا ویلال اللهم صل علی محمد واندی باندی توقف کول و رستا آل محمد نویلل دانی گڑی صلواتی بلکہ ما باندی پرا صلوات واسطوئی کلس صلوات سوئی دسی آئیو اللهم صلی علی محمد و آل محمد صلوات دیر زیادہ اہمیات دی دا اہمیات دیو جی نبی نام سے مثلا موتا کا فضولیات تا له لعیب تا زیاد و زرل تا غیبات تا وقت ویر کوایو شو سغوا جی نی موتا دنیا یا خرپیگ یا عاقبت ما خرپیگ اگا پا جوئی بہتر ادا دس موت و صلوات اہمیت ویر کچھ دی ڈیر زیاد تاکید شوے دے زیارت جامعہ کبیرہ کی دا مولا امام ہادی علیہ الصلوۃ والسلام اے صلوات اہمیت حوالے سر ارشاد کوی چھ وجعل صلاۃ علیکم وما خصنا به من ولایتکم طیبا لخلقنا اے اہل بیت رسول دا مکم صلوات ستو تو سو باندی ای دی صلوات واجی نئی تو سو ای ولایات والا لوس ای مسار باندی رسی اس کلے تو سے ولایات لوس ایمو سار باندی روشی نمو تابیات سالور اجرو نمی لوی کی سلوات ستون کی باندی سلوات ستولی واجی نا دا حلبے توی ولایات سا لوس دا اگوی سار باندی رچی اس کلے دا اگوی ولایات لوس ایدوی سار باندی روشی سالور اجرو نرب ترہ پا نمی لوی کی اوال تی بن لی خلکی نا ذات پاکی گی دا اگر انسان سے چک سلوات ستوی حلبے تو باندی البتہ دا مزہن کی چھ شیعہ و ذات اسیا پاک دے حدیث الفاظ دی شیعتنا خولکو من فضل دینتنا ایمو شیع منکوم بچت خورا دے اغینا خالق شوید یفرہونا لی فرہینا یحزنونا لی حزنینا سیدی اثار دادی سی مو غام کی غم جان ایمو خوش علی کی خوشحال خو بیایا کم کمائی بشائی بھی اغی جبران کی گی سلوات ذریع سرا پس اول فیدہ تیبن لی خلقنا دویما فیدہ تہارتن لی انفوسنا ایمو نفسنا اسرا پاک کی گی ویلیس مادنی طہارہ چاہا اہل بیت اطہار علیہ الصلوۃ والسلام دی پروردگار انما یرید اللہ لیذھبنکم رجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا سکل مادنی طہارہ سره یو انسان واصل شی ایدی کومی گندگی ایدی کوم نجاست یغه چی کی زائل کی طہارت علی انفسنا دریام اجر تزکیہ تن لنا ای مو تزکیہ سره کی کی وسلورام اجر کفارۃ لذنوبنا ای مو گناہانو کفارہ جڑی کی صلوات استوال اہل بیت اطہار علیہ الصلوۃ والسلام باندې البتہ ذہن کی پکور دے سدان نکتاوی مثبت سوچ وگو موت سو منفی نہ مثلا اہل بیت وبند صلوات استوال وشاسیہ گناہوں مغفرات باعث دے وش از دین ورس سکما گناہ کول غور ورس بیا صلوات استوم نہ دای مراد نہ دی بلکہ مراد دا دے س گزشتہ کی کچرے مون نہ پوے واجی نہ جہل واجی نہ غفلات واجی نہ س گناہوں شوی دی اوس رغلی یم خیمان یم گناہوں باندې زړه سره خیمانیم وس سو کوم جبران په بری کې سوچ کوم چې خدای هغه زت څنګه جبران کوم هغه کمای زت څنګه پر کوم ندی د پر بیا د زریه د اهل بیت اطهار علیه الصلوات والسلام باندې صلوات سو نه دا څه د موته ته یو گرین کارډ رو کی سم موته څنګه ګناهونی کول غوړ وکړه نه دا مقصد نه دی ویل سغه یی کې اندی طرف ته اشاره شوی دی صلو علیه وسلم صلوات انداز ته ظاهری صلوات موته استو سلمو یعنی هغه تم تسلیم شو موته یعنی دا هغه نقش قدم باندې روان شو صلوات حوالی سره د پیغمبر اکرم حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا قول واقعا ڈیرے اور دلی قابل دے سا پیغمبر یہی من صلی علیہ مرتن کچری چو یو اور مو باندی صلوات واستولو صلی اللہ علیہ خدای باغ باندی صلوات واستے خسورا الف مرتن زر وار صلوات بور باندی واستے فی الف صف من الملائکہ و دو ملیکو زر و صفونو کی بور باندی پروردگار زر وار صلوات واسطه و لم یبقا شی یو شای بد سی پوتی نشی پیغمبر دی حتی صلو علیه بی صلات اللہ و صلات الملائکہ سقد خدای و دو ملیکو صلوات واجی ندخ بنده باندی صلوات وانستوی یعنی کچیر موتا یو وار محمد و آل محمد باندی صلوات واسطه ولو پروردگار دو اغم ملیکی و دو کائنات زر زر موتا باندی صلوات واسطوی پروردگار صلوات استولی معنا دادی سے پروردگار مغفرت موت تو شامل حال کی پروردگار کو رحمت لطف کرم نظر دے گا موت تو شامل حال کی اے ملائکو صلوات استولی مراد دادی سے ملائکی بیا موت تو پر استغفار کوی اخری وا کیا بے نام بس نور تو سو وقت بیا نہ خلم مولا علی حمدانی دا امام خمینی رضوان اللہ تعالی علیہ نگدی مرگلے دے دا مولا علی حمدانی ایدی با دستور داو سپکورا دی موتو ساٹولو دستور انداشی شی سا دی با دا معصومینو ایام شهادت هم مناو کولو ایام ولادت بی هم مناو کولو خونی که بی محفل و مجلس منعقید کولو
نو دغه مولا علی حمدانی ای چې کله سیمکور کې مجلس وې ایمخونی تب یو سپینګیر راتلو اخ سپینګیری بدانه به یو عجیبا خوشبوئی موترتلا زاندی فرصت تلاش کوم چې دینه ز پښتنه وکم چې دغه کوم یو آدر دته لګاوي ای وی شپې باندې مجلس منعقد دی هغه سپینګیره یا روغللو هغه ته مون دا وویله څه پلان کیا چې کله مجلس تمام شي ته بیا زر ما څه تاسو رای مولا کار دی مجلس تمام شولو هغه کس ناست دی زه راغللم ملا علی حمدانی یی څه زه راغلم پښتنه مونه وکړله دا راته وایي ته کوم یو عطر استعمالوي څه دورو عجیبه خوشبوئی د نر راځي نو هغه کس د ماته یي څه هغه صاحب زه خو د عطر نه استعمالوم بیا دا عجیبه غوندې کې خوشبوئی ته بدن څنګه راځي اول نه بینول مثلا خو مور ډیر زیات اصرار وکړو ایما اصرار واجی نه هغه درته خو ټیک دی څکله ته ډیر زیات اصرار کوي زه ته پینوم چې د ایما بدن خوشبوئی کومه ځینه راځي ای چې یوې شپې باندې مو خوب کې ولیدو خوب کې مو پیغمبر اکرم حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و آله وسلم ولیدو مجامع کې ناست یو پیغمبر تشریف راوړلو غاګي وکړلو چې تاسو کې هغه کس ودرې کوي چې څوک ډیر ما باندې ما آل باندې صلوات ستوي دا کس یې چې موته پاته و چې زه د ډیر زیات صلوات ستوم خو بیا ما احتیاط وکړو ساسې نه ما نه څوک زیات صلوات ستوي زه نه پاسېدم پیغمبر بیا خپل جمله تکرار کړله چې هغه کس ودرې کوي چې څوک ډیر زیات ما باندې صلوات ستوي زه بیا نه پاسېدم دریم مورې بیا تکرار شي اخیری مو خپله نه پیغمبر نو وختو یا رسول الله تخپل و یاغه چوک د څه تو باندې تو آل باندې ډیر زیات صلوات دی ایس دې خبرې سره پیغمبر راغلو یمو بدانی په مچ کې والی کړو د پیغمبر هغه مچ کې والی برکات دی چې مو بدانه د سی خارغه خوشبوئی رزي پس واقعا بهترین عمل د دنیا او د اخرت سعادت د پاره یمو تو صلوات کشتا پس پروردگار نو غړو پروردگار محمد و علی محمد عظمت صدقه کی مټولو عاقبت بخير وغرزوالكي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.